ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو ځل بیا تاسو ټولو ته ستاسو خپل چینل د پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي د ته پراتک باندې خوش آمدید. هر کله مونږ الریډي د کلاس 9 چې کوم SSC ایگزام 2023 شوی دی د پیپر مونږ ډسکس کوو د فزکس ویډیو لیکچر نمبر 5 دی سیکشن سی دا او لانګ کوېشنز دی او لانګ کوېشنز کې بیا کوېشن نمبر 4 دی. کوېشن نمبر 3 مونږ الریډي ډیټیل سره ډسکس کړو. هیله لرم چې په هغې باندې به تاسو پوه شوي یئ. اوکې ده راځو کوېشن نمبر 4 کې تاسو څه وایي. کوېشن نمبر 4 کې تاسو ته وایي چې ډیرایو د فارمولا of the orbital speed of an artificial satellite. artificial satellite د دې لپاره موږ ته څه معلومول پکار دي. orbital speed چې کومه ده موږ ته فایند کول پکار دي، موږ ته ډیرایو کول پکار دي، ځکه چې دلته میتھمیټیکل کیلکولیشنز دی او پیپر SLOs بیس دی. یارانو دا خبره ځان سره یاد وساتئ چې SLOs بیس پیپر هم را روان ټیم کې به همدغه شان پیپر یاد وساتئ چې د نقل رجحان او د نقل کنسپټ چې کوم دی ورو په ختمېدو باندې دی. ټیک شو. نو orbital speed of an artificial satellite دا کیلکولیټ کوو. راځو ډایرکټ خپل ټاپک له orbital speed of an artificial satellite. اولنۍ خبره ده چې artificial satellite وایي څه ته. نو تاسو ټولو ته پته ده چې artificial satellite یو انسان یو هیومن دا د خپل بعض مقاصدو د پوره کولو لپاره چې کومه دا سټلایټ جوړوي. لکه مونږ نیوز اورو، مونږ چې کومه د کرکټ میچز ګورو، مونږ ویدر چې کومه بروډکاسټ دی هغه مونږ اورو. نو دا اصل کې دا سټلایټس همدې ساینسدانانو لیږلي دي او دا مونږ ټیم په ټیم باندې د دنیا د حالاتو نه خبرې، یعنې مین میډ سټلایټس چې کومه د آرټیفیشل سټلایټس دي. اوس د دې آربیټال سپیډ به مونږ څنګه فایند کوو. یارانو دلته ما تاسو ته ویلي چې ګوره مونږ به د ازمپشن مونږ به ازیوم کوو، مونږ به کنسیډر کوو چې مونږ به څنګه کنسیډر کوو چې راځئ چې خیال وکړو، په خیال کې یو نوې دنیا جوړه کړو چې دا ما سره څه شی دی، دا ما سره د ارت. ټیک شو که نه؟ څه شی دی ما سره؟ دا ما سره ارت دی. ټیک شو که نه؟ ارت. ټیک شو. او د دې ارت نه تیر چاپېر د ارت نه غیر چاپېر دا څه شی دی، دا یو مدار دی. مدار. ټیک شو که نه؟ چې په دې مدار کې مونږ څه پرېږدو؟ سټلایټ پرېږدو. لکه څنګه لکه دې څنګه دا سټلایټ به مونږ پروجیکټ کوو دغه شان، او دا به چېرته رسوو؟ دې مدار ته بیا رسوو، او د دې مدار ته چې کله دا ورسي دا به بالکل په دې مدار کې بیا څه کېږي، دا به تاویږي د ارت نه تیر چاپېره ډیو ټو فورس آف ګریویټي. نو دلته په دې ټایم کې مونږ سره دوه رنګه آبجیکټس دي. یو چې کومه آبجیکټ دی دغه ماس یعنې د ارت ماس دی، بل دلته مونږ سره ماس آف د سټلایټ دی. اولنۍ خبره. دویمه خبره ده چې دا کم سټلایټ د دې ځمکې نه تیر چاپېره تاویږي، دا د سنټریپیټل فورس د وجې نه تاویږي. نو سنټریپیټل فورس نه په خپل ذهن کې راولئ. او بل دا چې د دې دواړو آبجیکټس په منځ کې فورس آف ګریویټي هم شته، نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن دا تاسو ویلي دي. نو دا یو څو څیزونه چې کوم دی دا موږ ته کنسیډر کول پکار دي او د دې نه بغیر دا نه کېږي. نو راځو ډایرکټ چې کومه دی د دې سلوشن له. ټیک شو. نو تاسو به هیله لرم چې په تیوریټیکلي به تاسو دا ازمپشن کړی دا به تاسو کنسیډر کړئ چې لیټ اس کنسیډر مونږ سره چې کومه دی سټلایټ دی. سټلایټ د ځمکې نه تیر چاپېر روټیټ کېږي، د دې ماس MS دی، د سی ماس آف ارت دی. دغه شان چې کومه مونږ دا پروجیکټ کړه دلته د سټلایټ او د ارت په منځ کې فورس آف ګریویټي ده. دا سټلایټ چې د ځمکې نه تیر چاپېره کم طاقت سره تاویږي دغه سنټریپیټل فورس دی. نو هیله لرم چې دغه شان به تاسو لیکلي، بلکې داسې پکې هم تاسو وکئ چې د دې ځای نه دې ځای پورې د سټلایټ هایټ څه شی دی، دا H دی. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ خو جسټ مونږ ته سپیډ فایند کول دي. څه فایند کول دي؟ سپیډ فایند کول دي. نو راځو ډایرکټ د دې سلوشن له. ټیک شو. نو راځو د ټولو نه اول چې کومه دی نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن چې کوم الریډي تاسو ویلې ده، تاسو سره څه برابر وه چې فورس آف ګریویټي دا تاسو سره برابر ده د M1 M2 ډیوایډډ بای آر سکویر. خو دلته ګورئ دې کې لږ غوندې چینجز وکړئ. فورس آف ګریویټي برابر ده M1 تاسو سره ماس آف ارت دی که نه، M2 تاسو سره ماس آف سټلایټ دی که نه، او ریډیس آف د ارت د بر څه والی سکویر والی. ټیک شو. آر سمپل آر ولیکئ، آر سکویر. خو دلته څه ازیوم کړئ چې دا ریډیس آف د ارت دی. ټیک شو که نه؟ لږ صفا ولیکئ، ریډیس آف د ارت. ټیک شو. سکویر. اوکې سکویر. ټیک شو. نو دا ما سره اکویشن نمبر 1 راغی. اوس بله کومه خبره به وکړئ په خپل ذهن چې رورمې دا سټلایټ چې د دې ځمکې نه تیر چاپېره تاویږي دا کم فورس دی، دا سنټریپیټل فورس دی. نو دویم نمبر به تاسو راولئ چې سنټریپیټل فورس په باره کې خو موږ الریډي خبرې کړي، دا همداسې بالکل رټه کړی هم دی چې F is equal to MV square divided by R. خو دلته چې کومه ماس آف سټلایټ دی، ماس آف سټلایټ د MS خبره باندې پوه شو که نه؟ ماس آف سټلایټ دی. دا ما سره ریلیشن نمبر 2 راغی. اوس چې کله دا دواړه فورسز یو بل څه کي برابر شي، د یو بل دا ایکول شي، نو دا به څه شي، دا سټیبل فارم ته به راشي. مطلب سټلایټ به د آربیټ نه اخوا نشي تللی، به واپس په ځمکه باندې نشي راغورځېدی. نو دا دواړه فورسز تاسو کمباین والی، یعنی فورس آف ګریویټي د څه برابر والی؟ د سنټریپیټل
فورس دا برابر والی ټیک شو کنه او دا موږ سره اصل کې سټار اکویشن د دې ځنه په خوا چې کومه د اربیټال سپیډ انتهایی ودن سیکنډز چې کومه د تاسو څه کولای شي د تاسو کیلکولیټ کولای شي اوکې اوس راځو یارانو فورس اف ګریویټي دا موږ سره برابر دی د m1 sorry m1 دا پکې ملي کوي mass of the earth okay mass of the earth mass of the satellite divided by radius of the earth square is equal to centripetal force the برابر دی د m v square mass of the satellite v square divided by r divided by what r okay r دلته ولیکئ ټیک شو اوس دلته څه کینسلیشنز کیږي کینسلیشنز کوم کینسلیشنز د دې یارانو چې ماس اف سټلایټ به د ماس اف سټلایټ سره کټ شي د r سکوير د یو r بد دی r سره کټ شي باقی پاتې څه شو باقی پاتې دا شو چې ماس اف ارث ډیوایډډ بای ریډیوس پاتې شو and is equal to v square پاتې شو خبر باندې پوه شو کنه v square پاتې شو اوس د دې v square د ختمولو لپاره په بوت سایډ سره واخلم انډر روټ مالا پکار دی ټیک شو کنه نو دلته ما سره شي چې سکوير روټ به سکوير سره ختم شي نو v is equal to mass of the earth divided by r ma divided by r خبر باندې پوه شو کنه او دلته یو خبره چې چونکی که دلته زه سوچ وکړم چې دا ریډیوس اف د ارث دی کنه خو دلته په دې فګر کې تاسو ګورئ چې کوم ریډیوس اف د ارث دی دا د دې ځای نه پورې دا ریډیوس اف د ارث دی او دلته هایټ وسره څه کوي اډ کوي نو ار ای پلس ایچ به دا راشي کنه نو ډیفینیټلی تاسو لیکلی شئ چې وی از ایکول ټو ایم ای ډیوایډډ بای آر پلس ایچ ټیک شو او هول انډر د روټ د اصل کې څه شی راغی اربیټال سپیډ فار د سټلایټ راغی اوس د ټول نه اهم کوېشن چې دلته ستاسو په ذهن کې ارایز کیږي هغه دا دی چې رور مې په دې اکویشن کې خو د سره ماس اف سټلایټ ماته په نظر باندې نه راځي چې نه دی راځي که نه ټیک ته بړونې ماس اف سټلایټ دلته د سره شته نه نو که دلته زه دا کنسپټ تاسو ته کلیر کړم چې دلته ما سره دا آربیټ دی که نه په دې آربیټ کې ما سره یو دا سټلایټ دی او دا ما غاټ سټلایټ واخیستو نو تاسو به چې د دې ماس د دې نه خو دا زیات دی نو آیا کم یو به فاسټ موشن کوي نو یاد وساتئ چې چونکې دلته سپیډ کې تاسو ته ماس اف سټلایټ په نظر را نغې ستاسو سترګې ړندې شوې ټیک شو که نه نو دلته اربیټال سپیډ چې کومه دا خبره یاد وساتئ چې اربیټال سپیډ of the satellite does not depending upon on its mass دا په د سټلایټ په ماس باندې دا څه کیدا ډیپند نه کوي خبر باندې پوه شو کنه د سټلایټ په ماس باندې دا ډیپند نه کوي نو دلته چې دا دوه کوم سټلایټ تاسو ته په نظر باندې راځي په سیم سپیډ باندې با د ځمکې نه تیر چاپیرا ریوالف کیږي دا بس کیږي دا به سرکولیټ کیږي خبر باندې ورسېدی یو څه چې کوم ځکه مونږه بیګست بلنډر کړی دی او هغه دلته زه دا ویلی شم چې چونکې په دې فارموله باندې زما شک و نو دلته وګورئ چې مونږ نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن چې کوم دی جی از ایکول ټو دا پکې مونږ سره اخیستی نه دی خبره باندې پوه شئ که نه نو دلته نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن کې جی دا واخلئ خبره باندې پوه شئ نو دلته هم چې کومه دی ډیفینیټلی تاسو به جی څه کوئ دا به ورایډ کوئ ټیک شو دلته هم جی څه کوئ دا به ورایډ کوئ او په فارموله کې به هم تاسو سره څه راځي دلته به جی راځي خبره باندې پوه شوئ او دلته به هم جی راځي نو تاسو سره فاینل چې کومه فارموله ده دا جوړیږي چې جی ایم ای ډیوایډډ بای آر پلس ایچ اوکې سو جی چې کوم دی یونیورسل ګریویټیشنل کانسټنټ دی او دا به تاسو خامخا لیکئ په دې کې ټیک شو آر پلس ایچ انډر د روټ دا چې کومه دی سټلایټ د سپیډ دپاره دا فارموله رااله سمپل جی چې کوم دی یونیورسل ګریویټیشنل کانسټنټ دی او د دې ډېر غټ اهمیت دی ټیک شو که نه خو چونکې څه داسې د مینټلي زه ډسټریکټ شوم ما پته نشته څه خیالونه مې ذهن ته راغله ټیک شو هغه تاسو سره د شیر کولو نه دي خو البته چې جی کومه ما پرېښی دی دا تاسو په دې لا کې څه کوئ دا اوور ایډ کوئ دا چې کومه دی دی ویری امپارټنټ دی ویری امپارټنټ دی اوکې او دا خو چې به الریډي تاسو پاتې چې د جی ویلیو څه شی ده 6.67 ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کیلوګرام سکویر دا څه شی دی د جی ویلیو دا چې کومه کانسټنټ دی اچھا جی راځو کوېشن نمبر 4 کې چې کومه بی پارټ دی دا د ډسټنس فرام د سنټر اف د ارث د ارث نه د ارث سنټر نه د مون پورې څومره فاصله ده 3.8 ملټیپلای بای 10 پاور 8 میټر اوکې او mass of the earth تاسو ته given دی 6 multiplied by 10 power 24 kg what is the orbital speed of the moon همدغه کومه فارموله چې تاسو ډیرایو کړه یارانو په دغه فارموله باندې کیږي دا ګوره ډسټنس یعنی آر تاسو درکړی دی ټیک شو آر از given to you خبره باندې پوه شئ که نه دومره دی
د ارت نه د مون پورې دومره. ماس اف د ارت تاسو له هم درکړی دی. ټیک شو. آربیټال سپیډ چې کومه دا فایند کول دي. هایټ موږ سره نشته نو هایټ پکې اډو تاسو لیکای یم. ټیک شو. نو اوس چې کوم فارموله موږ ډیرایو چې تاسو له د ارت نه د مون پورې چې کومه د ارت نه د کوم ځای پورې د مون پورې دومره ډیسټنس تاسو له درکړی دی. ماس اف د ارت تاسو له درکړی دی او چې آربیټال سپیډ اف د مون چې کومه دا فایند کړي. اوس چې کوم ریلیشن موږ پروف چې دلته v is equal to دا وګورئ تاسو v is equal to gme divided by r plus h. خو چونکې هایټ تاسو ته نه درکړو نو هایټ تاسو دلته کینسل کړئ. جسټ اونلی سوال r واخلئ. ټیک شو. سولوشن لرا شي v is equal to gme divided by r under the root. ټیک شو. g کانسټنټ دی. ماس اف ارت تاسو له درکړی دی. r درکړی دی. جسټ ویلیوز پټ کړئ. v is equal to 6.7 multiplied by 10 power minus 11. g ویلیو دا ماس اف ارت 6 multiplied by 10 power 24. ټیک شو. او دا غشن r ویلیو تاسو له درکړی 3.8 multiplied by 10 power څه شی دی 8 دی کنه. yes 8. ټیک شو. او څه په ولې انډر د روټ په واخلئ. ټیک شو. دا کیلکولیټ کړئ چې د نصر راغی تاسو دلته او لیکئ. یارانو پیپر انتهایی آسان ده، مشکل نه و. جسټ چې کومه ده کنسپټ کلیر پکاري. کنسپټ کلیر چې کله تاسو کنسپټ کلیر نو بیا به هیڅ قسمه داسې مسلې نه راځي. اوکې. نو هیله لرم چې په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوي یئ، دا به تاسو انجوای کړی. انشاءالله د بل یو نوي ویډیو لیکچر سره به موږ کوېشن نمبر 5 ډیټیل سره ډسکس کوو. او کوېشن نمبر 4 کې که چېرته چاته هم څه مسله تاسو کمنټ سیکشن کې زموږ نه تاسو کوئ. تاسو پرسنل میسیجز چې کومه په فیسبوک باندې زموږ پیج دی د پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي په هغې باندې زموږ نه تاسو کوئ. او که چا دا چینل نه وي سبسکرایب کړی دا چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او بیل آیکن ضرور پریس کړئ چې په را روان ټیم کې کوم نیو اپډیټس یا تاسو ته په ټایم باندې ملاویږي. په الله مو سپارم. د الله په امان.